علامة اللي قاري سيب روح منه الأزهر على فقه الأكبر كي أم بيان داس دا منحنى في فقهاء طول تقريبا دا مسألة نقل كي دا شوافيع علماء دا مسألة نقل كي إعلام بقواطع الإسلام كي علامة ابن الحجر هي تمي كتاب دا سلور مذاهب بكم شيان سړی کافر کی گلت نقل کی بریقه حدیقه الندیات ترخانیه شامی کتاب البغات والمرتدین کی په مسله باندې بحث کی نو دا اچ کله د سینې سی کېدلی چې یو سړی دین خو یو مجتمع دین د کله کله بعض خلک وی اسلام کی سیاست نشته ده اصل کې د سیاست په معنا ځان پوی کده سیاست معنا څه شی ده سیاست قانون ده سیاست فارسی لغت سیاست قانون روح المعانی لیکي سیاست ته قانون اسلام یو مشتمل دین دی اسلام کې جهاد ستا اسلام کې اقتصاد ستا اسلام کې فزیک ستا اسلام کې کیمیا ستا نو موږ به په یو شی باندې بحث کوو یو شی به چاته خوان نه ورکوي نو ابوي چې ماته خوان نه راکوي یو دا زه نه منم زه د اسلام دین پسې خبرې کوم هېڅکله نسي کېدلی مدارس الحمدلله د دین مرکزونه دي او مدارس هغه جایونه دي چې هلته د الله د دین خپرونه کیږي هر څوک چې مدارسو پسې خبره کوي نو د هغه په ایمان کې هېڅ شک نشته ده د مدارسو سره ورانه چې څوک کوي ولې کفري دنیا خپلو کفریاتو ته نه متوجه کیږي نن که سړی ځان سره فکر کرو کې کم د زنا لوی لوی مرکزونه چې دي هغه ولې نه یادوي خلک چې الحمدلله موږ دا د تحدا او د چیلنج په وجه وایو ټول غربي دنیا ته او شرقي دنیا ته تحدا کو را دي سي پټې کمرې دي ولګي که د موږ په مدارسو کې الحمدلله په افغانستان او په پاکستان کې په مصر او په هندوستان او په ټوله اسلامي دنیا کې که داسې پېښه وسوله سمه د مونږم انسانان یو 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 پیخه به داسې هم کیږي کله کله مولانا لنډۍ راولي په مونږ باندې را تحمیلوي مونږ ته منسوب کوي هېڅکله دا نسي کېدلی مونږ د مناظرې په شکل ورته وړاندیز کوو د رسول الله صلی الله علیه وسلم زمانه کې هغه چا به چې د دین استهزا کول او په دین به یې ملنډې وهلې په الله او په رسول به صلی الله علیه وسلم ملنډې وهلې هغوی سره رسول الله صلی الله علیه وسلم کمه معامله کړې وله نو اول لنډ تبصرې په شکل باندې به په دې لږ بحث وکړمه نو اول خو دا ده چې کله رسول الله صلی الله علیه وسلم فتح د مکې وکړله او د مکې د فتح نه وروسته رسول علیه السلام په مکې مکرمې کې په زرګونو کسان معاف کړل ولې بعضې کسان معاف نه شول یعنی ولې دومره لوی جرم و چې رسول الله ابو سفیان رضی الله عنه عفو که او خالد ابن الولید عکرمه غوندې عکرمه ابن ابي جهل چې وروسته الله پاک د اسلام په دین کې تر لوی قربانیانې ورته نصیب کړلې او وحشي ابن الحرب رضی الله عنه بیا معاف سو ولې یو څه کسان چې هغې کې یو ابن ختل و چې د بیت الله تر پوخ زوړن هلته مردار سو او ورسره بعضې نور ملګري نو هغه خیر ده کړي تاسې وخت به انشاءالله نه نیول کیږي نو زه غواړم چې په دغو دغه درېو صحابه اگر چې وخ دا درې کسان چې بعضې خو دې کې بیا ایمان هم راوړ نو لږ لنډ ووایم چې یو لږ نه شیخ صاحب تاسو چې وخت لرئ موږ نه تنګیږو ملګري ډېر په شوق ستاسې خبرې اوري دا یو میاشت کېږي حماسي صاحب چې ټول ملګري دا غوښتنه کوي چې شیخ صاحب نن خوشبختانه مونږ په دې ډیر خوشاله استودیو په خدمت کې ده چې څومره ته خبرې کولې سوي زاحت مهرباني وکړه شیخ صاحب محترم نو اول اگر چې دا خو د فتح د مکی مثلا نه و د کعب ابن اشرف کعب ابن اشرف یو هغه څوک وو چې علما د تاریخ او علما د علمي حدیث وایي چې تقریبا یو څه معاهده موجوده وه لکه علامه شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله صارم المسلول علی شاتم الرسول کتاب کې وایي چې رسول علیه السلام د یهودو د مدینې سره تقریبا یو څه تړون درلو د معاهده موجوده وله ولی رسول علیه السلام محمد ابن مسلمه رضی الله عنه ته وویلې چې من لکعب ابن اشرف فانه قد اذى الله ورسوله څوک به کعب ابن اشرف ته ورسي چې هغه مردار کی ځکه الله او رسول ته ضرر رسولی ده نو الله او رسول ته ضرر دغه و چې استهزا به یې کولې الله ته استهزا او د الله دین ته استهزا او رسول الله ته استهزا بیا هماغه و چې په بخاري شریف کې هغه وسو چې د ختم کغه محمد ابن مسلمه ورغی سره لدی چې دا یو لوی جرم وګوره کنی رسول علیه السلام نور ډیر غټ خلک ول چې ډیر صحابه به شهیدان کړي ول دومره څه نه ورته ویلې خو هغه چا به چې د الله د دین استهزا کوله دین پسې به ملنډې وهلې نو هغه پې باندې تر ار چانه ډیر بد لګېده
نو دا یو خبره ده مشهور خبره ده د حدیثو په میدان کې علامه ابن تیمیه رحمه الله په صارم المسلول کتاب کې وبله کا خبر کړی ده چې اکثره په دې فیسبوکي دنیا کې مونږ وینو یا د انټرنیټي دنیا کې بعضی خلک تر حد ډیر سپک علما او په سیوای بیخي ډیر سپک وایي. نو علما بیا یو خبر دلته شیخ الاسلام دغه خبر هم کړی ده چې کچیرته یو څوک په شعر کې مثلا د اسلام مقدساتو ته سپک وایي، یو سړی ده هغه په نثر کې د اسلام مقدساتو ته سپک وایي، نو کم یو ډیر لوی جرم ده؟ وی شعر کې ډیر لوی جرم ده، ځکه چې دا شعر هر څوک بیا وایي، هر څوک انتقالوي، هر څوک خلکو ته رسوي، او نثر څوک چندان ډیر نه هغه کوي. نو اوس هم هغه څوک چې د اسلام په دین کې مثلا داسې خلک دي دو زمانه کې لکه دا اوس انټرنیټي دنیا ده، یو سړی استهزا کوي نو دا استهزا ټولې دنیا ته نقل کیږي، نو دام یو لوی جرم ده. یعنی په نثر کې ډیر لوی ظلم ده که په شعر کې لوی ظلم ده؟ شعر کې دواړه ګناوي دي، ګناوي خپل مابین کې فرق لري. چې یو سړی فیسبوک ته راسي، کله د مدارسو ډیر سپک وایي، کله د علماو سپک وایي. علما په دې دین کې، د اسلام په دین کې لوی رول لري. کافران قصدن غواړي چې د مسلمانانو څنګه د زړونو علما یې له زړونو نه ورتور کړي. نو کله چې علما نه ول، نو دوی خپل اهدافو ته رسېدلی سي، خو انشاءالله دغه ارمانونه به د خاورو سره خاورې دي، او وینو یې چې انشاءالله الحمدلله خاورې دي. دا یوه خبره. او دویمه خبر د عبدالله بن ابي سرح، چې دا مخکې د رسول الله سلام کاتیبو، کله چې ایمان راوړی و بیا مرتد شو، د اسلام له دین نه ووته. د ابو داود صحیح حدیث ده، کله چې دی د حضرت عثمان فتح د مکې راغله، حضرت عثمان رضی الله عنه ته امن ورکړی و، غته پناه وروړی ولا. نو حضرت عثمان رضی الله عنه چې راوست، رسول الله د صحابه په منځ کې ناست و. رسول صلی الله علیه وسلم عثمان رضی الله عنه ورتویلی وی د سره بیعت وکړه. رسول الله سلام تویلی وی دا مې بیعت ته راوستلی، بیعت در سره کوي. رسول الله سلام د سکته پورته ورته وکتل، یواری ورته وکتل، بیا غورتلی چې بیعت ته مې راوستلی، د الله رسول ته سره بیعت کوي. بیا ورته کته پورته وکتل دریم وارم، نو دریم وار چې سو رسول الله سره صلی الله علیه وسلم سره بیعت وکړ، نو صحابه ته رسول الله وویلی الیس فیکم رجل رشید، په تاسو کې یو رجل رشید نه موجود. نو اصل کې صحابه پوښتنه وکړه، ای دا الله رسول، مخکې به دې چې چا سره بیعت کوو په اول وار به دې بیعت کوو، د سره دې ولې په دریم وار باندې بیعت وکړ؟ ولې دې د دې سړي سره په دریم وار بیعت وکړ، په اول وار دې سره بیعت ونه کوي؟ دا د دې وجه نه چې دا هغه څوک وو چې د الله دین ته ډیر ضررونه رسولي ول، او ډیر موزر سړی و، استهزا او ملنډي په دین پسې کړې وي. نو ما تاسې ته ځکه وکتل، ما ویلي چې تاسې کې یو سړی راسي او دی مړ کی. نو ګوره که سړی د حدیثو میدان ګوري، نو هلته داسې هیڅ مثال بل نسته چې رسول الله ته د سړی راغلی او هغه د بیعت نه یې کړی. هغه څوک چې په دین ملنډې وهي، رسول الله ورسره ګوره داسې معامله وکړه، په اسانه یې ورسره بیعت نه کوو. حدیث په ابو داود کې ستا علام ابن الحجر الاصابه فی التمیز الصحابه کې راوړی ده. یوه خبر بلم کوم قاری سي محترمه، بیا به خیر که تاسو په اړه پوښتنې کولی. هغه دا ده چې ابن ختل چې دام اصل کې مسلمانو، یو وخت ایمان راوړی وو په رسول الله علیه السلام، ایمان راوړی وو، مؤمن وو. بیا رسول الله سلام صدقاتو پسې ولېږه. رسول الله ورته ویلې چې ته لاړ سه صدقې راټولې که. یو دی یو بل انصاری صحابي وو، او د ده یو مولا ورسره وو. نو دوی دواړه چې درې واړه چې کله لاړل، نو ده ورته ویلي چې ماته یو پسه حلال که. هغه بیا خو بالاخره خپل غلام یې بېچارهګۍ مړ کړی وو، او بیا له اسلام نه ووته، مرتد سو. دوه سندرغاړي ښځې ولې چې دواړو سندرغاړو ښځو به د اسلام په دین سپکې ویلې، او ډېرې بدې به یې ویلې د اسلام په دین کې، پسې رسول الله او الله پسې، او مسلمانانو پسې، د اسلام د دین مقدساتو پسې. نو بیا کله چې فتح د مکې راغله، رسول الله ویلې هر څوک چې په مکه مکرمه کې دي ټول عفو دي. نو هغه د ګوتو په شمار کسانو کې یو ابن ختل. صحابو ته رسول الله ویلي وی کدامو د بیت الله تر پوخ پوری زوړند ولی ده، چې هغه پوری ځان حرم د بیت الله امن ده، بیت الله ته چې سړی لاړ سي دا امن ده، چې جوړ سویر تر اوسه پوری امن ده. خو رسول الله ټول زندگی چې سړی مطالعه کې، د رسول الله دومره د عفی زندگی، و خصوصا فتح د مکی چې سړی مطالعه کې، تر حد ډیر عجیب نادر زندگی د رسول الله صلی الله علیه وسلم ولا.
نو رسول الله سلام ولی اغا ابن خطل معاف نک هر څوک عکرمه غوندي ابو سفیان غوندي رضی الله عنهما وحشی ابن الحرب غوندي سړی رسول الله عفو ک دی ولی عفو نک د الله رسول نو هغه دا و چې د اسلام دین پسې ملنډې وهلې استهزاء یې کوله نو هر هغه مسلمان ورور چې هغه افغانۍ وي خیر لکه د یو چا سره ورانه ده خو د علماو بیزتي ځکه علما د الله د دین د اغه دین چې هغه داسې یو دین ده چې الحمدلله نن ټولې دنیا منلی دین ده او هر څوک په دې پوهېږي عنادګر یې مني غیر عنادګر یې مني یو سړی چې د اسلام تر نامه لاندې دعوه کوي نو ولې بیا د علماو بیزتي کوي تر حد ډېرې سپکې سپورې وایي نو دا هغه د حدیثو هغه ولکه بیا منځ کې تاسې کومه پوښتنه کوئ جنرال صاحب محترمه او قاري صاحب محترمه زه به بیا لږ سکوت وکړم شیخ صاحب محترم په علم علم او عمر کې برکت واچوي موږ خو دا د ټولنیزو رسنیو سره په دې فیسبوک او په دې شیانو کې د مشخصو ډول د توهینونو سره مخ یو نو تاسو ته زه یو څو مشخص شیان وایم د هغې په اړه که تاسې اوریدونکو ته د هغې حکم واضح کړئ شیخ صاحب محترم الحمدلله موږ تاسې دا لایف ډېر زیات خلک ګوري موږ تاسې دا ملت مسلمان د هر وخت د خپلو علماو د خپلو مشایخو خبرو ته غوږ نیولی ده او په هغې عمل کړی ده دلته ځینې کسان دي هغه د امریکایانو ملګری به یاد کو هغوی مدارس معاذ الله مردګو خانی بولي او مدارسو ته لیواتت خانی وایي بیا چې کله دوی سره خبره کوي چې دا دغه الفاظ مه وایه دا خو د کفر الفاظ دي نو بیا دی استدلال کوي چې کومې مدرسې نه چې د جهاد حکم راوځي په افغانستان کې جهاد فرض بولي هغه مدرسې ته موږ وایو چې دا مدرسه مردګو خانه ده او دا لیواتت خانه ده دا شیطان خانه ده الیاذ بالله ثم الیاذ بالله نو شیخ صاحب په دې مشخص که په دې نقطه هم رڼا واچوئ بل د موږ تاسې مشایخ کرام چې دي په فیسبوک کې ځینې مشایخ کرام دي هغه ترجمه کوي لکه یو د هغې نه خلیفه دین محمد صاحب ده او نور داسې مشایخ دي هغه لایف ترجمه کوي د هغوی په اړه داسې توهینامیز الفاظ استعمالوي سپکې سپورې وایي د دې وجې نه نو هغوی دغه شیوخو سره خو د دوی څه شخصي ستونزه نشته پیژنې هم نه خو صرف د عالم دین په نوم یې پیژني نو دی دا توهین هم من حیث د دې حیثیت نه چې دی عالم دین د توهین وي تکي شیخ صاحب که په دې اړه لږه رڼا واچوئ قاري صاحب محترمه الله دي جوړ لره یو حدیث به ووایم علامه ابن الحجر الزواجر عن اقتراب الكبائر د دې کتاب کې یو حدیث ذکر کوي ثلاثه لا يستخف به پټ وشتون کوي طالب تاسو سم کې نه محترمه تکیا ما کوي دلته داسې د لګ درس چې ویل کیږي شیخ صاحب مهرباني وکړئ نو قاری صاحب محترمه د رسول صلی الله علیه وسلم حدیث ته صحیح حدیث هم ده امام طبراني رحمه الله روایت کړی به اسناد حسن رسول الله سلام وی ثلاثه لا يستخف بهم درې کسان دي چې په دوی باندې استخفاف نه کول کیږي یا استخفاف نور باندې کوي الا منافق د درې کسانو استخفاف او د درې کسانو سپک چې وایي هغه منافق کوي ذو شیبه فی الاسلام یا هغه څوک چې ګیره په اسلام کې سپینه سوی وي نو د دې استهزاء او د دې باندې ملنډې چې وهي نو دا منافق دغه کار کوي دویم و ذو علم هغه څوک چې عالم وي علم یې کړی وي او دریم و امام مقصد امام هغه امام چې عادل امام وي نو دا خو اوس تر چانه نسي پټېدلی چې موږ وایو چې امام عادل کم یو د افغانستان په څلوېښت کلن تاریخ کې عادل امام نو که دا د یو کمونیست نه پوښتنه وکړي انشاءالله یو معهود سړی به ذکر کړي او په دې باندې به پوه سن یو سړی چې داسې یو چاته چې امام عادل وي ذو علم وي ذو شیبه فی الاسلام وي د دې چې څوک اهانت کوي سپکې کوي هیڅوک هم بل نه کوي د رسول الله په خوله باندې دا منافق الله دې موږ د نفاق نه وساتي نو دا خو یو چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم حدیث ده او بل دا د قاری صاحب محترمه چې د موږ په فقه حنفي کې بعضې داسې دغسته ده علامه امام سیوتی صاحب یو کتاب جوړ کړی ده القام الحجر هغه چاته دا تیګه راواخله په خوله ور ومنډه هغه چاته لمن زکا صاب ابي بکر عمر څوک چې ابو بکر عمر رضی الله عنهما ته کنځا کوي او سپکې سپورې ورته وایي او
دې صفتم کوي ګوره د کتاب معنا څومره خوندوره ده بل سړی راجیک سي دغه کنځا کوونکی صفت کوي نو د په خوله باندې تیګه ور ومنډه نو دلته یو حدیث راوړی یو ورځ د حضرت عمر رضی الله عنه په مجلس کې یا دغه په خلافت کې چا مقداد ابن اسود کیندی رضی الله عنه ته کنزا وکړل نو عمر رضی الله عنه یو امر وکړ چې د زبه پرې کوي چا ورته ویلې عمر رضی الله عنه چې ته د زبه ولې پرې کوې د جرم خو دومره غټ نه دی وینه زه د زبه ځکه پې باندې پرې کوم چې بیا څوک صحابه ته سپک ونه وایي نو علما په کتابونو کې لیکي چې انبیاو ته کنزا کول نو دا خو کفر ده د هغې اهانت کول کفر ده که چېرته یو څوک د علماو اهانت د صحابو وکي اهانت وي دا هم کفر ده نو وی که څوک د علماو وکي علما هم د انبیاو وارثین دي علي قاري سي په شرح د الفاظ الكفر کې د همدې جنې استدلال کړی چې دا هم د علما د انبیاو وارثین دي نو چې وارث و نو نبي ته چې اهانت کوي کفر ده نو اوس چې یو څوک به د جهاد خبره نه کوي یو څوک به د داسې به یو څوک را پیدا کیږي هغه به کبرجن سړی وي موږ به قرآن نه وایو ځکه دده به د کې به کبر وي نو دی به وایي چې تاسې ولې د کبر بده وایي څوک چې د کبر بده وایي د هغه قرآن داسې نعوذ بالله د هغې پیغمبر نو دا خو کفر ده تا ته به کبر یو سړي ته خوند نه ورکوي یو سړی به مغرور سړی یو سړی به ځاني سړی وي یو سړی به لوتي سړی وي یو سړی به داسې یو سړی موجود وي چې قرآن سره بې نسبت وي او هغه به هم که ته پوښتنه ترېنه وکړي چې محترمه د یو مسلمان دپاره د سپیو مینځل یعنې سمه د کافر سره مزدوري کول جواز لري په کمه مرتبه کې خو یو مسلمان چې د قرآن سره تړاو لري په داسې مرتبه کې هغه راځي چې هغه مسلمان د سپیو مینځل کوي دا په دین کې نو دی به وایي چې ته په دې باندې اعتراض مه کوه چې مسلمان دی د کافر سره داسې مزدوري نه کوي چې هغه حقیره مزدوري وي نو دې باندې رد مه کوه که داسې قرآن او داسې مدرسه که داسې عالم اعتراض کوي نو هغه به زه کنزا ورته کوم سپکې به ورته وایم نو دا په کوم کتاب په خپلو علماو نه دي خیر د همدغه لري ملګري علما لري هغوی نه دي پوښتنه وکړي چې یو څوک د قرآن سره نسبت لري داسې مزدوري د کافر سره جایز ده چې سړی سپی ومینځي کلا وهاشن اوس به په دې موږ رد نه کوو ځکه او که څوک وایي چې داسې خبر چې څوک کوي نو هغه قرآن موږ نه منو د هغه حدیث نو دا خو کفر ده هېڅ بالکل په دې کې شک نشته قاري صاحب محترمه دا کفر بواح ده او بل دا ده چې استخفاف علماو ته یا مثلا یو سړی مثلا جهاد ته کنځا کوي اوس علما لیکي د موږ د احنافو کتابونو کې علامه ابن الهمام د فتح القدیر ملا یو کم کتاب چې عقایدو کې جوړ کړی ده المصایره فی العقاید المنجیه فی الاخره په دې کتاب کې لیکي وي که چیرته یو عالم بریتونه کم کړي ول او یا یو عالم د پټګۍ د ستوني نه تاو کړې وله چې دې ته موږ امامه محنکه وایو چې دا سنت ده نو وایي که چا دا په سر کړي ولا په لار روانو یو چا وویلې چې او څه بد ښکاري ته دې پټګۍ ته ګوره او دې بریتونو ته یې ګوري وي دا کافر ده والله دا د موږ د عقایدو د احنافو معتمد کتاب المصایره فی العقاید المنجیه فی الاخره علامه علي قاري صاحب په روح منه الازهر علی فقه الاکبر کې هم بیا هم داسې د موږ حنفي فقها ټول تقریبا دا مسأله نقل کوي د شوافیع علما دا مسأله نقل کوي اعلام بقواطع الاسلام کې چې علامه ابن الحجر هیتمی کتاب ده څلور مذاهب په کوم شیانو سړی کافر کیږي هلته نقل کوي بریقه حدیقه الندیات ترخانیه شامی کتاب البغات والمرتدین کې په مسأله باندې بحث کوي نو دا هیڅ کله د سینې سي کېدلی چې یو سړی دین خو یو مجتمع دین ده کله کله بعض خلک وایي اسلام کې سیاست نشته ده اصل کې د سیاست په معنا ځان پوهی که د سیاست معنا څه شی ده سیاست قانون ده سیاست فارسی لغت سیاست قانون روح المعانی لیکي سیاست ته قانون اسلام یو مشتمل دین ده اسلام کې جهاد سته اسلام کې اقتصاد سته اسلام کې فزیک سته اسلام کې کیمیا سته نو موږ به په یو شی باندې بحث کوو یو شی به چا ته خوند نه ورکوي نو ابه وایي چې ما ته خوند نه راکوي یو دا زه نه منم زه د اسلام دین پسې خبرې کوم هېڅکله نسي کېدلی مدارس الحمدلله د دین مرکزونه دي او مدارس هغه ځایونه دي چې هلته د الله د دین خپرونه کېږي هر څوک چې مدارسو پسې خبره کوي نو د هغه په ایمان کې هېڅ شک نشته ده
د مدارس سره ورانه چې څوک ولی کفری دنیا خپل کفریات ته نه متوجي کیږي. نن که سړی ځان سره فکر کرو کی کم د زنا لوی لوی مرکزونه چې دی هغه ولی نه یادوي خلک چې الحمدلله مونږ دا د تحدي او د چیلنج په وجه وایو. ټول غربي دنیا ته او شرقي دنیا ته تحدي کو را دي سي پټې کمرې دي ولګي که د مونږ په مدارسو کې الحمدلله په افغانستان او په پاکستان کې په مصر او په هندوستان او په ټوله اسلامي دنیا کې که داسې پیښه وسوله سمه ده مونږ هم انسانان یو یوه یوه پیښه به داسې هم کیږي کله کله ملا لنډۍ راولي په مونږ باندې را تحمیلوي مونږ ته منسوب کوي هېڅکله دا نسي کېدلی مونږ د مناظرې په شکل ورته وړاندیز کوو مونږ د تحدا ورنه کوو غوښتنه د چیلنج د مناظرې ورنه کوو چې دا مونږ ته ثابته کوي تاسې چې د مونږ په دیني مدرسو کې دی د زنا او د لیواتت هغه سوی وي د تاسې فاحشخانې سته ده د تاسې زناخانې سته ده د تاسې په دینونو کې سته ده تاسې ته دې څوک الله قسم درکي چې دغه څوک چې د اسلام دین سې سپکې سپورې وایي تاسې به د زنا نه خلاص یې څومره وارې به چې په غرب کې اوسېږئ په اروپا کې اوسېږئ چې تاسې به په دې روزه کې څومره وارې زناوي کړي وي داسې ملګري به په تاسې کې وي او ته راځې په مدارسو پسې احانت کې وي الحمدلله بیا هم وایم دغه زه هغه عالم چې په کابل کې اوسېږم بیا هم د تحدا او د چیلنج په شکل باندې وایم انشاءالله په مدارسو کې به دا څوک ثابت نه کړي مدارس د الله د دین مرکزونه دي دلته په اصلاح باندې کار کیږي دلته د الله دین دپاره کار او د الله دین داسې نه ده چې تا ته یې خوند نه درکه او مونږ به یې نه وایو خدای دې زړه پې باندې وچ و خامخا به یې وایو قربان مشم شیخ صاحب محترم الله پاک دې ونازوه ډېره زیاته مننه دومره مهرباني وکړه پوښتنه وکړه وروره السلام علیکم شیخ صاحب محترم شیخ صاحب السلام علیکم د تا پر اتاک سر مې یقین وکړ چې په سترګو کې وښه راغلی د تا پر اتاک باندې ډېر خوشاله شوم قاری صاحب لږ صبر وکړه وروره اوس په اجازه درکو شیخ صاحب محترم الله دې ستاسو په عمر کې برکت واچوي شیخ صاحب الحمدلله دن کې هم زیات دي کچیر ته داسې په یو څو جملو کې د لیدونکو ته د مدارسو د اسلامي مدارسو اهمیت په ګوته کوي اسلامي مدارسو کې د دینی مدارسو کې تاسې دغه شاګردانو ته څه شی ور زده کوئ او د دینی تعلیم اهمیت د موږ تاسې افغانان بلکې هر مسلمان دپاره لومړنۍ اړتیا څه ده چې لومړی باید دی څه شی زده کړي قاریسی محترمه لږ لنډې مدرسو په اړه باندې م یو څه وایم کله چې علما په دې بحث کوي چې د مدرسو سید رسول الله زمانه کې مدرسه وه خو دغسې مدارس چې دا اوس دي دا هم د موږ د افغانانو افتخار ده اسلامي دنیا علما ټول دا خبر کوي چې په دین کې اوله مدرسه چې د اسلام په تاریخ کې جوړه سوې په نیشاپور و نیسابور په مشهد کې د محمود ابن سبکتګین الغزنوی رحمه الله ورور جوړه کړې ده دا د افغانانو یو لوی افتخار ده چې د اسلامي تاریخ علما په دې لوی بحث کې امام زهبي په سر اعلام النبلا کې او علامه بدر الدین زرکشی شافعي په اعلام الساجد باحکام المساجد امام سیوطي په خپل مشهور کتاب په حسن المحاضره في احوال المصر والقاهره نو دا د مونږ لوی افتخار ده الحمدلله چې مدارس مونږ لرو مونږ په مدرسه کې هغه شی خلکو ته ورزده کوو چې هغه انسانیت ورزده کوو په مدرسو هر وخت کې مونږ په دین دا د قاری صاحب محترم اوس خو هغه څوک کیدی سي د ما خبرې تقریبا ډیر زیات خلک اوري مونږ انسانیت ورزده کوو که انسانیت مو نه ورزده کولی وی ګوریا کله چې یو چا خبرې کړي دا اوس افغانستان کې جنگ ده دوه طرف دي یو طرف والا چې خبره کړي وي لاندې چې کمنټ کې ولېږي 2000 کنځاوي وي تا مور او تا خور ابل طرف چې وي نو هغه هېڅ هم نه وایي لیکلې کړي وي خو سپکې سپورې نه وي پکې نو مونږ په دین کې که خلکو ته دا په خپله معلومیږي چې مدارس څوک دي دا په خپله په دې پوهیږي چې هغه څوک چې د علماو ملګري دي داسې بیخي به د جنگ میدان نه تیر سو دا مخکې خلیفه صاحب محترم یاد کړ حفظه الله نو هغې هغه صفحه ته وګوره کله چې یوه خبره کړې وي د جهاد خبرې کړې نه افغانستان یاد کړې نه پاکستان یاد کړې کته څومره کسان ورته لیکل کړي وي د جهاد په خبره باندې سپکې سپورې ورته ویلي وي زه یوه خبر کوم
مدر کله چی داسې دی د اسلام په ضد باندې یو چا خبرې کړي وي بیرته راواخله صحیح د خبرې به ورته کړي خو داسې چوکاټ چې هغه د مروتو د سړیتوب چوکاټ لغې نه نه ورته وځي خپله یو لوی دلیل دی چې موږ مدرسه کې خلکو ته څه شی ورزده کوو دې باندې دا په هیچا هم پټه نه ده چې په موږ په مدرسه کې الحمدلله موږ دا یوه خبر ستا ده کله چې موږ مغازی د رسول الله په بخاري کې ووایو نو بیا کافر ته سلام نه اچو او کافر ته تسلیمی ګونه د کافر خبر هیڅکله موږ نه منو د جابر د مغرور خبره بیا موږ نه منو دا هیڅکله بیا څوک په موږ باندې نه سي منالی چې موږ دې بیا کافر ته تسلیم سو هغې ته د خپل وطن پرېږدو چې ته هر څه پکې کوې دا نه شي کېدلی نو موږ نو دوی غواړي چې بخاري دې ورک سي قرآن دې ورک سي او داسې شیان دي هلته دا اصلي مقصد هم دغه ده قاري صاحب محترمه او دا خو انشاءالله هر چا ته معلومه ده چې هلته موږ قرآن وایو مدرسه کې هلته نه نظامي زده کړې شته والله چې موږ قسم په الله چې ما د پاکستان مدارسو کې هم درس ویلی ده سبق مې هلته ویلی ده خو ډېر وخت کېږي چې زه افغانستان کې یم قسم په الله باندې د جهاد درس یوه مدرسه کې هم نشته ده دا د دښمن پروپاګاندا دا دښمن یو دروغ وایي په افغانستان کې هم داسې مدارس وته چې مدارس یې داسې یو څوک دي چې هلته تشدد خپرېږي سړی چې بخاري وي همدغه کوم کسان چې په دین نه ولاړ خلک دي را دیسې یوه میاشت ما ته دې راسي خیر دی د هیچا په ضد هم خبرې نه طالب ورته یادوم نه حکومت یو میاشت ما سره مغازیو د بخاري کې وخت تیر کړي که دوی نه داسې خلک جوړ نه سول لکه دا تاسې چې یو دا نور مبارز مسلمانان څه دي بیا چې هر څه وایي زه بېرته په دې خپله میډیا کې زه له خپلو خبرو نه ګرځېږم دوی ته به بیا معلومات وسي یو سړی چې دا چې دومره بد فکر باندې دی یوه میاشت ما سره تیره کړي د مغازی د بخاري کې نو معلومه به شي ورته چې د دوی نه څه شی جوړېږي دا نن قاري صاحب محترمه یو څوک راغلی و د لندن نه والله نو خو دا مانه یوه صحوه وشوله زه پوه نه وم چې ما به نن تاسو سره چې ما د ده یو عکس درته اخیستلی وي د لندن نه راغلی و دومره غټې څڼې وي زړې چپلکې پښو کړې ولې ما ورته ویلې ته لندن نه راغلی وي زه هلته اوسېږم قسم په الله دا ریایا نه وایم ما ورته وزړل دی ما ته ویلې ولې زاړې ملدره تا دا دومره عجیبې مبارزې سوقي ما ته ډېر ته وي هلته چې زه لندن کې ګرځېږم مسلمانانو ته دعوت پر کوم پې باندې بده نه لګېږي په چا باندې خو دلته چې ګرځېږم زر جامې خلک ته کوي څڼو ته دې ګوره تورې پټګۍ ته دې ګوره ولې دا خو د اسلام وطن ده کنه ولې توره پټګۍ مې در باندې بده لګېږي ولې مې ګیره در باندې بده لګېږي نو قاري صاحب محترمه د دین په مدارسو کې زده کړه تلی چانم پټه نه ده شیخ صاحب محترمه تاسو مصروف هم وای یوه پوښتنه کوم اخیری د افغانستان د اوسنۍ حالت چې دا یو خو په افغانستان کې جهاد روان دی د اوس دغه موضوع نه خو موږ نه غږیږو خو په افغانستان کې دغه دینی مدارس چې په تاسو پورې اړ لري او تاسو یو نه وسله لري نه په خپله مدرسه کې کوم نظامیان لري ټولې دنیا ته معلومه ده په خپله د کابل ادارې ته معلومه ده نن شیخ صاحب یوه ملګری خبر راته کوله په مسنجر کې ویل راته چې په پکتیا ولایت احمد آباد ولسوالۍ دی ساخیلو په کلي کې یو شیخ صاحب د هغې مدرسه د اربکیانو حکومت بند کړه بیا چې کله مدرسه بند کړه نو دوی ورغلل تقریبا 70 کسان ملي امنیت ته ورغلل چې دغه موږ مدرسه خلاصه کړي د موږ کلي ماشومان وړه وړه ماشومان د هغوی په سبق کې وایي بیا چې هغه ملي امنیت ته وویلې او حتی څو کسونه یې ووهل وټکول چې تاسو ټوله ترهګر یې تاسو ټوله تروریستان یې او دولت تروریستان روزلی کېږي ترهګر روزلی کېږي شیخ صاحب محترم دې خلکو ته یې تو پیغام څه ده چې دا د مدرسې دښمني د جومات دښمني نو دا به دوی ته په ګټه تموم شي که په نقصان به تموم شي قاري صاحب محترمه دغه خبرې ته نیم جواب کوم یو لنډ عبارت فتوا تنقیل حامدی نه چې شامی رحمه الله نه پوښتنه سوې غږ د شتا سوال دی شیخ صاحب واخسته قاري صاحب ته د مایک بند کړه شیخ صاحب سوال واخسته لنډ عبارت فتوا تنقیل حامدی نقل کوم بیا خبرې ته بیرته جواب کوم په فتاوا تنقیل حامدی کې و خبر کړي کې یو سړی علماو ته کنځاو کې سپکې سپوري ورته وي سړی په کافر کېږي کنه کافر کېږي ور باندې نو بیا د تحقیق نو ورسته یو خبر ذکر کوي کچیر ته یو سړی دی یو عالم دین نه په مجلس کې پورته کې ناست دا پورته کې ناستل که د استهزاء په شکل باندې ولوي په دې سړی باندې خزه طلاق ده او دا سړی کافر ده
دا کتاب د مون کتاب د ما کتاب تعلیم کتاب د مولا کتاب نه دا د دین کتاب د پندی فتوا دا شامی د مونږ د احناف معتمد کتاب دا عربی عبارت امام داسه دا کچی لو جلس احد من الناس اعلى من عالم او متعلم في المجلس لو كان على وجه الاستخفاف طلقت امراته ولو كان على وجه المزاح يعذر باجماع الائمه عمر لو يا خبر د قاریس محترم او بل د مدرسو دخمنی مون افغانان یو مون د دې ملت د مدارسو سره ورانه د مدارسو سره دخمنی دا د نن ورځ نه نه ده خیر د ای مسلمانان ورونو اغه څو چې د مدارسو سپکی وای کله وای مدارسو کې لواتت کیږي کله وای په مدارسو کې زناوی کیږي ما زه یو خبره سبینی پلان کیږي کې مولادسی کړی دي تاسو خپل باندې اغا چوي یو خبر درته کوم دی الله په خاطر درته کوم د ابو جهل د ورځې نه تر اوسه پورې د مدارسو سره ورانه ولا کله چې د طالبان حکومت په کابل کې او په کابل کې یو مدرسه ولا چې الته د دین خدمت پکې کېده د لوی دوري فکر کوم بل نه وزک زال تډیر کې شروع اوس په کابل کې تنا په کابل کې الحمدلله په سوونو مدارس دي د خپل د اسلام یو لوی حقانيت سره لدی چې الته د طالبانو نظام او مدارس نه ولي اوس په کابل کې دا سینه چې څوک به دما خبرې نه چې دا کېدلې دوی به پریګدي قسم په الله باندې هر څوک به دما خبرې وري زه چې خپل مدرسه مې ده قسم په الله ساتنه د مدرسې مې د وینو د سر په وینو باندې کړې ده قسم په الله باندې چې هر ورځ په مونږ باندې تیریږي داسې حالت باندې تیریږي لکه بعضی خلک وایي چې په کابل کې مولانو مزي وکړي ټولو مزي نه دي کړی مونږ قسم په الله باندې هر ورځ دومره لوی قربانی کړی ده د الله دی لپاره وایو د دې په خاطر چې دلته مخالفین ډیر زیات ول خو سره لدی دومره ډیر مخالفتونو سره لدی تیر کال تقریبا ډیر لسواری په مونږ باندې چاپه غورځیدلې ده خدامو قربانی کړی ده چې مدرسې په تنا په مونږ نه په ټولو علماو سپیور ته ویل سوي دي هغه خبرې چې مخه مخیراته ویل دي چې تاسو دلته زنا کوي لیواته تونه کوي نارواوی کوي ټوله راته ویل سوي دي بیا موږ دومره قربانی کړی ده اګه څوک چې د مدارسو خلاف کوي یو خبر دی په خغه غونه واوري د خپل عصر یو لوی معجزه ومني چې د طالبانو په وخت کې په کابل کې یو د لوی دورې مدرسه والا لله الحمد جامع فاروقی والا فکر کوم په کانتینټل هوټل سره دلته چیرته و اوس په کابل کې په سوونو مدارس او د لوی دورې په لسګونو مدارس تستا الحمدلله دغه اکثر علما قربانی کوي تکلیف تیروي کني د چاور ته خوخ نه د پاسانه باندې نور بم زیاتیږي د هغه چا زړونه دی وچوي چې هغه د مدارس سره وران وران وي اول خو د راس د الله دین ته تسلیم سي کني زړونه مو وچوه مونږ دومره بچیږي ګولې دي ان شاء الله اوس ختميږي نه الله دې شیخ صاحب ستاسو ساتنه وکړي الله تعالی مو د جبريل عليه السلام په وزرو پټکا شیخ صاحب دا عبارت د شامع عبارت کته سی یو ور راته وای دا وريدونکو ته زه ژباړم ترجمه کوم چې دا خلک ټول واوري دا عبارت بیا راته وای د شامع عبارت ولو جلس احد من الناس اعلى من العالم او المتعلم في المجلس لو كان على وجه الاستخفاف طلقت امرأته ولو كان على وجه المزاح يعذر بالإجماع الأئمة علامة بيري ويبي باشبا والنزائر كليكل دا صبح بي موائم قاريس محترم ما سرد وطن قيل حامدي دي يو أغا بخاني چاب چرا دا مصر أول جلد يو سلو دريم صبح دا خا محترم لیدونکو د شیخ صاحب دا کوم عبارت چې ویلو دی اول جلد یو سل دریمه صفحه عبارت دی شامل کلی دی چې کچیرته یو څوک په مجلس کې د عالم دین نه یا د متعلم نه هغه څوک چې هغه دین حاصلوي دین زده کوي د اغه نه په طریقې د استخفاف سره یعنی په طریقې د توهین سره په طریقې د سپکاوي سره پاس تر کې ناستو د دنه وچت کې ناستو هدف دا و چې د استخفاف کوي د توهین کوي د سپکاوي کوي طلقت امراته د خزه په د طلاق شو سبحان الله او کچیرته په وجه د استخفاف نه و یعنی په وجه د سپکاوی نه و بلکې ټوکی ور سره کول په طریقې د مزاح و نو د سړي د تعذير ورکړل شي یعنی سزا دی ورکړل شي تعذير دی ورکړل شي چې ولې دا داسې کار کوي
ځکه د عالم او د طالب علم سره باید په ټوکو کې هم داسې کار ونه شي. محترم اوریدونکو لیدونکو ګوره، دا د دین خبرې، دا د ما او د شیخ صاحب د خېټې خبرې نه دي، د کتاب حواله ده، د موږ تاسې فقها ولیکلي دي، هغه فقها چې په هغې د هغوی په باره کې د هېچا اختلاف نشته د امت د علماو، هغوی لیکلي دي چې که چېرته یو څوک د عالم دین نه د پاس کښېني په طریقې د استخفاف یې د ښځه طلاق ده. شیخ صاحب محترم مهرباني وکړئ. نو دا قاری سه محترمه کتابم ګوره د مصر چاپ ده چې پاکستان چاپم نه دی، ته مم فکری ځکه چې بیا دوی وی چې دا پاکستان چاپ کړی ده، ځکه دین خو خلک فکر کوي. نو قاری سه محترمه دا هم یو بل مسله شولو، بل دا قاری سه محترمه د سیمون په دین کې نور هم الحمدلله ډیر مثالونه لرو. اوس مونږ کله کله وینو چې پټګي شادي تور په سر کړی وي، خیر دا هغه څوک چې دوتا او سره ورانه دا هغه عالم ده، سمه ده جنگ به دی ور سره ای. الله پاک وی ولقد کرمنا بنی آدم، خدامی د ټولو نه غوښتنه ده، د طالبانو د صفوفو مجاهدینو نه مې غوښتنه ده او د حکومتم. کله چې یو څوک د چا سره مقابله کوي، ګورم مسلط په اسلام کې ناروا ده، یو سړی چې ته مړ کې پزه غوګونه به نه پې باندې پرې کوي. نو اوس زمانه کې کله کله داسې وي چې یو عالم وي د هغه نه سپی جوړ کړی، نعوذ بالله. ولقد کرمنا بنی آدم، الله پاک انسان ته لوی عزت ورکړی، مسلط چې ناروا ده دا هم ناروا ده، باید داسې ونیسي. تا چې چا سره ورانه ده سپی مه تر جوړوه، شادي مه تر جوړوه. بیا ګوره کله کله داسې سي د یو چا صورت جوړ کړی وي، هغې ته شادي وي، بیزو وي، نو هغې ته پټګۍ راغوستلی وي، دا څومره لوی کفر ده. علما لیکي کتابونو کې وي که چېرته یو چا د امام شافی صاحب د مذهب یو عالم د اعلام بقواطع الاسلام کتاب یې جوړ کړی ده، په دې کتاب کې یوه خبر لیکي وي که چېرته چا ته وویلې چې دا نوکان دي څومره غټ دي، دا سنت دي واړی کوي، سنت په خپل کار کوي، نو د سنتو استهزا د وجې نه وي، دا کفر ده. امام نووي رحمه الله نه پې تقریبا اجماع نقل کړی وي دا کفر. نو ګوري مسلمانانو ورونو، سړی که په دې باندې ځان سره فکر وکړي چې د سنتو استهزا کفر ده، دا اوس زمانه کې بعضې داسې خلک را پیدا کېږي چې هغه د سنتو د پټګۍ استهزا کوي. پټګۍ سمه ده، د تا به دښمن وي، خو پټګۍ د تا د رسول سنت دي، بیرغ د تا بیرغ داسې و، دغه سپین بیرغ د صحیح ده، دا به اوس د یو چا بیرغ وي، خو دا رسول الله ته منسوب بیرغ ده، دا هغه بیرغ ده چې د محمد رسول الله هم دغه بیرغ و، لا اله الا الله محمد رسول الله پکې لیکلي و د سیرو کتابونه وي. نو د بیرغ بې عزتي کول، د پټګۍ بې عزتي کول، د څڼو بې عزتي کول، خیر ده دغه هغه عالم نه ته پوښتنه وکړه چې د تا ملګری ده، ته ورته وایه څڼو ته کنځاک، ولې تا باندې څڼې بدې لګېږي، ولې تا باندې توره پټګۍ بده لګېږي. دا اوس دا توره پټګۍ سره ورانه د نن ورځې نه ده، نه کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فتح د مکې ته راغی، نور وخت رسول الله السلام دلته توره پټګۍ اغوستلې وه. هذه عمامة الهيبة والدولة، دا د هیبت او د سیادت پټګۍ ده. عبدالوهاب شعراني رحمه الله دغه کې لیکلي دي په الیواقیت والجواهر کې، وي دا تور رنګ کې الله پاک سیادت کې ښودلی ده. جنرال سي محترم ماشاء الله توره پټګۍ په سر کړې دي کې یو حکمت ده. عبدالوهاب شعراني وي په دنیا کې کومه تیګه سیده تیګه ده، سیده تیګه حجر الاسود ده، رنګ یې تور ده. په دنیا کې کومه کوټه بهتره کوټه ده چې د ټولو کوټو پلار ده، د ټولو کوټو مشر او سیده ده، بیت الله ده. نو همدارنګه تور رنګ کې یو کمال دا ده چې هغه تقاضا د سیادتو د مشرۍ کوي. رسول الله ولی فتح د مکې باندې تورې پټګۍ راننوت، کله چې راننوت یو ټکی ویلې د بخاري حدیث ته، هذه عمامة الهیبة، ځکه په کافرانو ډېره بده لګېږي، والدوله، د هغه چا پټګۍ ده چې هغه څوک ده دولت د حکومت د اسلامي حکومت اراده لري، له هغې نه وروسته بیا الحمدلله په مکې کافران هم نه دي واقع شوي. نو دا یو نیک پالو پکې، نو باید څوک دې موږ د شعایرو ورانه ونه کړي. نو قاري صاحب محترمه که داسې یو څوک پوښتنې کوي لنډې بیا به وایي چې ملا وتښتېد، یو دوه پوښتنې که څوک یم جواب وایم. شیخ صاحب دغه سرباز ضرور هم پوښتنه کوي، انجینر صاحب راغلی دغه هم پوښتنه کوي. زه صرف یو وضاحت د تاسې نه غواړم چې د اوریدونکو ته یو بل وضاحت هم ورکړي. شیخ صاحب، کله کله ځینې کسان د هغوی په لایفونو کې دغه مقدساتو توهین کوي، اسلامي شاعرو ته توهین کوي، یا پوسټ کړی وي په پوسټ کې اسلامي شاعرو ته توهین کړی وي، بیا زموږ ملګري ورسره چنګاوي، ورسره دارایل، ورسره وایي، بحثونه ورسره کوي. موږ بیا دې ملګرو ته وایو چې ګورئ، دغې خلکو سره بحث مه کوئ، ځکه قرآن کې الله تعالی فرمایي
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وقد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها إلى آخر الآية شيخ سيب ينور آيات تاس تبريغم تاسي تشريح وفرمي نو شيخ سيب دي خلق تاس سوى الغواري چي داغ خلق دي دوي پو دي بحثونو كي دي دوي سر گردون كوال دي نوم چيز دي دي اسلام ندفاع كوم پداسي حال كي چي ال تا دي قرآن تا توهين كوي مدرسي تا توهين كوي عالم تا توهين كوي نو دي خلق تاس سوى الغواري نو قریص محترمه دا خو ډیر ښه خبر ده اصل کې داسې چل د زخپلم د دینې زخپل ار وخت خپل شاګردانو ته وایم کچیرته یو چا مثلا ما تقریر کړی دی ما تقریر پسې چا بد لیکل ته وګدوه مو سره زکه ته دی ما اهانات اصل کې تخبروي ته یو لږ چا نسولی چې لکه حدیث کې راځي من روى عني حديثا ويرى انه كذب فهو احد الكاذبين يا كاذبين رواه مسلم نو یو خو هغه څوک چې دروغ جوړ کړه چا چې دروغ جوړ کړه خو خود ګناګار ده چې تی روایت کوي تی تشهیر کوي نو دغه تشهیر دغه هم یوه لویه ګناه ده اوس چا چې رسول الله پسې دروغ ویلي هغه یو لویه ګناه سوله تی چې روایت کوي دا د دروغ روایت ته کوي نو دا ښه خبر ده هر هغه څوک چې مسلمان وي د الله په دین باندې قرباني کوي د الله دین سره یې جوړوي نو خیر ده زمې د یو عاجز عالم صفت باندې غوښتنه ترینه کومه که چا اسلام دین پسې بد ویلي ول نو تاسې مشر کوئ کله کله داسې وي نعوذ بالله څومره وخت مخکې که تاسې په یاد یو کال مخکې د رسول علیه السلام عکس جوړ کړی و ډېر خلکو به نشر کاو کنځای ورته کړو نو هغه خو نور هم نشر کیږي که نو باید همداسې کوم عالم پسې چا بد ویلي نشر کوئ مه پرېږدئ هغه دی به پاتې شي او دوه ملګري به پاتې شي که مالته ځکه په افغانستان کې ملت افغانستان سل سلو کې مسلمان ده افغانستان کې کافر چې هندوانو زمیان دي هغه یو برخم نه ده اسلام برخم ده او که بیا بعضی مرتدین وي هغه ډیر کم کسان دي یو فیصد نه جوړیږي الحمدلله نه نوی چې سره د افغانستان ملت مسلمان ده پرېږ ده ته یې مه مشهور کوه نو چې ته هغه ته کمنټ وکړي نو هغه خو ډیر وکړي نو هغه حدیث مصداق به وګرځېږي چې احد الکاذبین یا احد الکاذبین به تسې یو دروغجن یو دغه روایت کوونکی شیخ صاحب الله مو په عمر او علم کې برکت واچوه سرباز ضرور تاسو مایک خلاص کې شیخ صاحب څه پوښتنه لرئ بیا به انجینر صاحب څه پوښتنه لرله السلام علیکم حماسی شیخ صاحب امید د شروغ جوړی بیخي پر اتاک د خوشاله شوم نه تا پر اتاک باندې ته یقین وکړه چې دا حالت ټول د هیجانی غونډې شو او د ما په سترګو کې بیخي وښه راغله نو الله پاک دې په علم کې برکت واچوه سره ما پوښتنه دا کوله یو څو ورځې مخکې په جرمني کې یو ده هغه ته یو سرباز پوښتنه تېر وکړه سرباز داسې ورته ویل چې زه سرباز یم نو هغه په مقابل کې ورته ویل چې ته دې ما عمر یې ته دې ما ابوبکر یې ته دې ما حمزه یې ته دې ما علي یې دا د صحابه کرامو نومونه یې ورته واخیستل نو بیا له هغه نه وروسته یې ورته ویل چې ګوره دومره لقبونه دې راکړه ته دا د مدرسو پسې بد مه وایه دا د مدرسو باندې کوم تهمت سې ته لګیې په دغو مدرسو کې ډاکټر صاحب اشرف غنیم یو پنځو مدرسو کې وخت تېر کړی بیا بلدې واقعې سره دی مخامخ شوي ما نو که اوس داسې یو سرباز ته څوک ووایي چې ته عمر یې ته دې ما ابوبکر یې ته دې ما علي یې ایا داسې ویل دا کوپر ده او که ګناه یې کبیره کې راځي نه یوه پوښتنه وروسته کوم هغه چې بیا ته موجود نه یې بیا موبیل نه جنرال صاحب نه یې کوم سره د تا مخکې هغه ماته بیا ادبي ښکاري خیر سر ډیره مننه الله دې عزت سرباز ډیره مننه محترم سرباز محترم الله دې جوړ لره انجینر صاحب محترم الله دې کامیابی نصیب کړه الله دې مینو محبت قبول کړه نو انجینر صاحب محترم ګناه کبیره دروغ ګناه کبیره ده یو سړی ته ویل چې ته دې ما عمر یې کلا وهاشا عمر څومره غیرتی سړی و نو عمر رضی الله عنه دفاع د څه شي نه کوله عمر د خپل قربانی د څه شي نه کړی ده عمر رضی الله عنه چې یو دنیوي شهرت پیدا کړی د اسلام په دین کې یو لویه قربانی کړی ده هغه د څه شي په خاطر باندې کړی ده هغه د اسلام په خاطر باندې کړی ده نو دا تشبیه بالکل دروغ تشبیه ده هیڅ کله داسې نسی کېدلی چې یو د چا تشبیه دې له عمر رضی الله عنه سره وسی حضرت عمر رضی الله عنه سره وسی یا د ابوبکر صدیق رضی الله عنه سره وسی هیڅ کم دانسی کوي نو دا دروغ ده محترمه او دروغ نو یو لویه ګناه ده دومره هم بسته چې دومره دروغ ویلی دي چې د ابوبکر او د عمر رضی الله عنه سره مشابهت کړي بيخي د دروغ دي دا عمر رضی الله عنه کافر لوی
دخمن اشداء على الكفار داد بصفات اشداء على الكفار يو سړی چې دومره غټ صفات لري او ته د کافر ملګری سي او د کافر دوستی کوي کافر په دوستی فخر کوي عمر سي بت څنګه سي تا ته بده عمر سي بلخ څنګه او شیخ صاحب دا مرتوای چې لاس ما چوا فکر دې دا کنه اچوای لاس ما شیخ صاحب الله دا ستاسو الله دې بس په عمر او علم کې برکت وځي انجنیر صاحب محترم تاسو مایک خلاص کړئ انجنیر صاحب السلام علیکم اولا شیخ صاحب ته ډیر زیات احترامات درامونه او بیا قاری صاحب محترم تاسو او جنرال صاحب مبین ته او ټول دالیدونکو ته ټول ته سلامونه او احترامات وړاندې کوم شیخ صاحب ډیر خوشاله سلو چې موږ پروګرام ته د موږ ټول اسلامي پروګرامونه چې دی الحمدلله موږ ټول دي موږ تاسو اصلي او حقيقي وظیفه او واجب هم ته د اسلام دی پاو کو په هر ځای کې نو شیخ صاحب محترم خو سوال قاری صاحب محترم ټول سوالونه وکړل خالي پر وای ما شیخ صاحب یو رحمانه خواهش کوم چې هر وخت تر په دغه بزرګانو کې لږ زرک برخه واخلئ چې موږ دا پروګرامونه باندې خلک صحیح حقیقت پوښي ځکه تاسو هغه علما یاستې چې الحمدلله د علم بحر یاستې او موږ تاسو باندې فخر کوو نو زیاتره ورنه چې دی هغه حقیقي موضوعات باندې خبر زیاتره ورنه دې موږ چې دی هغه خلکو تیرستلې دي او په نورو طرفو روان کړي دي اغوی ته داسې فکر وراچولې د اسلام په نوم باندې چې عالم چې دا د پاکستان بیل عالم دا د افغانستان بیل عالم دا او علما په منځ کې بیا نور زیاتره داسې شي نه ورته وایي چې لکه تاسو مخه زه بالکل ویل نه سم ځکه زه راوتم په دغه لحاظ راځک شو یم او د دوی تورغلای ما او دوی سره ملتم خبرې کړې دي مناظره ور سره کو بیا مر سره کو پرې دوی نه چې دوی د علما اوس پکاوي کوي یادې شاعر دی الله پاک سپکاوی کی منګه به دوی مقابل کې هر وخت دریګو د دوی مقابله وکاو ان شاء الله دوی سره به جهاد کوو دوی سره به هر قسم باندې مقابله ته دریګو ځکه چې شاعر دی الله چې څوک توهین کوي یا د علما او توهین کوي نو موږ به الله ته پرځ قیامت څه جواب وایو چې موږ ژوند دی او دوی داسې کارونه کوي موږ ورته ناست یو نو دماغه خواهش دغه د شیخ صاحب نه چې الله دې ته تزیات عمر ورکړي الله دې ته خپل حفاظت کې وساتي چې مونږ سره په دغه د مبین صاحب لایو کې د ما په لایو کې کلا کلا برخه اخلي مونږ ته معلومات تاسو ډیر مشغول یاستې خو بعضی ورونه داسې دي چې تاسو هر خبرې باندې ډیر په زرګونو زرګونو خلک چې په لکونو ته خلکو خبر راشيږي چې تاسو خبر نه پیدا اخلي او دا به ډیر غټ جهاد مونږ سره ځکه چې دغه موضوع تاسو خپل ویلې چې دا د فیسبوک او دغه انټرنیټ د خبرې چې دي دا ډیر تاثیرمن دي لکه هغه د شاعر او د نثر د شعر او د نثر خبر ده نو دغه کې کوم سره لګبر خو واخلې او دایمي او دا ورنو ته جوابونه ورکې نو موږ ډیر خوشاله یو الله دې تاسو په حفاظت کې سر دومره وایم کامیاب اوسې خوشاله اوسې سید ان شاء الله په دواړو سترګو ان شاء الله سید په دواړو سترګو ان شاء الله انجنیر خالد قربنده صاحب تاسو مې خلاص کې شیخ صاحب نو که څه پوښتنه لرئ نو بیا شیخ صاحب رخصته وو شیخ صاحب مصروفیتونه لري کار لري بیا شیخ صاحب رخصته وو لومړی السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو محترم شیخ صاحب ته قاری صاحب ته جنرال صاحب مبین ته انجینر صاحب ته سلامونه اونې کې هلی وړاندې کومه الله تعالی کې چې خو وخت ولري زما سوال شیخ صاحب نه دا و نن سبا په دې سوشل میډیا کې د اسلام او د علما او د جهاد او د افغانانو د دښمنۍ لایفونه او د سې پروګرامونه چلیږي او دیغه ته زین زوانان افغانان ناست وی دیغه لایفونه ګوري هغه ته کومنتونه ورکي او هغه تشویقي نو خاص کر شیخ صاحب کا د خلک چې دوی لایفونه تکینی او د دوی دغه برنامه تعقیبی د دوی حکم څه ده دا سه مفتزل پروګرامونه ناست او ځان کې مشغول اول د دې حکم څه ده شیخ صاحب وعلیکم السلام محترم الله پاک دی جوړ دره کبي دین صلی دی ون ازو محترم د باطل سره ملګرتیا او سړی له دین نه منحرف کوي الرجل على دين خليله فلينظر احدكم من يقالل دا ابو داود حدیث ته دا. به سړی غچا سره ملګرتیا او کی محترم تي دی دین سړی شوق کوي د غچا به څوک ملګرتیا او نه کی چې هغه خدای دا کرده سړی باطل ته ملګری کوي او د باطل طرف ته سړی سوخ کوي نو ټول مسلمانان وسمه د چې اوله ورځ دویمه ورځ ته
د کثرت من کثر سوا د قوم فهو من سوک چې دی او چا ډله ډیروي دام دی غوینه ده. هلته د علماو اهانت کیږي، هلته د دین اهانت کیږي، هلته د قرآن اهانت کیږي، هلته د رسول الله اهانت کیږي. ته راځې د هغوی ملګرتیا کوې، نو چې کله ته د یو چا ډله ډیروې او د باطل ډله ډیروې نو ته د هغوی نه حساب سولې. نو چې ته په هغوی کې حساب سولې دا یو لوی جرم ده. الله پاک دې موږ له دې جرم نو هغه مسلمانانو ورونو ته بیا هم خیر د مسلمانانو ورونو کېدی سي غولېدلی یې چا به درته بل څه ویلي وي. الله دین یو داسې دین ده چې هر چا ته پکې جای شته ده، خو چې د اسلام په چوکاټ کې وي باید مونږ د کافر سره دښمنی وکړو، خپل مابین کې ورونه اوسېږو، باید مونږ مسلمانانو سره ورورګلوي وکړو او د هغه چا ملګرتیا وکړو چې دین ته خدمت کوي. ګورې افغانانو ورونو مونږ چې ګټلې افغانستان، یعنی که مونږ فکر وکړو په دنیا کې داسې یو وطن ده چې یو ورځ زه په حرم د مکې کې ناست وم، یو چا نه مې پوښتنه وکړه میل د کوم جی وای د یو چاد په نامه یو هیواد افریقي کې راته یاد کړ. نو دا څوک پیژني افغانستان کې؟ دا هیواد څوک هم نه پیژني. اما افغانستان که په حرمینو کې هر مسلمان ته یاد کې پیژني، نو خیر د تاسې خو په دغه ځان پوه کوي کنه. ای افغانانو، تاسې ماته ووایئ چې د تاسې د افغانستان د په 14 کلن تاریخ کې د ویاړو د عزت نوم مو څه شی دغه راته ووایئ. خیر د افغانانو ورونو، هر څوک چې یې چې علماو سره مورانه ده، تاسې راته ووایئ د ویاړو د افتخار ما به الافتخار مو څه شی ده؟ په څه شی افتخار کوي؟ څوک چې درته ووایي افغانانو څه تاریخ لري، ولې موږ احمد شاه ابدالي درلوده؟ څوک خو مجاهد و عالم و کنه؟ افغانانو څوک لري؟ شاه محمود ابن سبکتګین الغزنوي لرو، دا څوک؟ ولې د دین عالم چې غټ کتاب په فقه کې جوړ کړی، تفریع فی الفروع، تفرید فی الفروع، مجاهد. نو همداسې نور مثلا لوی لوی علما. مونږ چې افغانان دا نن زمانه کې دا اوس مونږ چې درې لوی امپراتورۍ په 100 کلونو کې ماتې کړلې د انګلیس، مونږ چې افغانان دا 100 کلونو کې، مونږ چې افغانان دغه همدغه نظامونه دا 40 کاله چې دا نظامونو کوم جشنونه لمانځل، نو دغه جشنونه لمانځل خپله ګوري مسلمانانو د څه شي دلیل. تاسې فکر د ځان سره وکړئ، افغانان مونږه په کال کې یو جشن لمانځو، ډیر په خوشحالۍ خرچه کوو، د څه شي نه لمانځو؟ خو د جهاد په خاطر انګلیس ته مو ماته ورکړې وه، بل واري مو وروسته ماته ورکړې وه، دا بله مو انشاءالله. نو مسلمانانو ورونو، مونږ چې افتخار ګټلی د اسلام د دین په خاطر مو ګټلی ده، مونږ چې افتخار ګټلی ده په قربانۍ مو ګټلی، مونږ چې افتخار ګټلی په جهاد مو ګټلی ده. داسې یو څوک د افغانستان کې مونږ ته وښایي چې هغه د افغانانو افتخار وي، نو په ډم باندې خو مونږ افتخار نه ده کړی، په هنرمند باندې خو مونږ افتخار نه ده کړی، په داسې یو چا باندې خو مونږ افتخار نه ده کړی. علی العموم افغانان ښیمه چې هغه دین باندې ولاړ نه وي. افغانستان ملت هغه چا باندې افتخار کړی دی، هغه چا ورځ او هغه لمانځلی ده چې هغه نسبت تر اسلام دینه او تر جهاده پورې. جزاک الله خیر. عمر جمال صاحب محترم، که تاسو کومه پوښتنه لرئ شیخ صاحب یا نور رخصتو. عمر جمال صاحب که تاسو کومه پوښتنه لرئ. مننه. السلام علیکم شیخ صاحب، الله دې وکړي چې روغ او جوړ وي، الله دې وکړي چې روژه مو مبارک وي، او خدای دې وکړي چې په تکلیف وي مونږ. کاش چې دغه فاصله نه وای او دغه تلیفون نه وای چې لږ مې په دغه سر. الله تعالی دا جزای خیر درکړي تاسو ته، ګیله دې راته کول. جزاک الله خیر. ستاسو د علم نه، ستاسو د فصاحت نه، ستاسو د بلاغت نه مونږ ته ډیر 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 څه حاصلېږي. هغه مختنی ورور چې و چې زمونږ په سترګو کې وښ کې راغلی، دا په حقیقت سره زما په سترګو کې مخ کې راغلی. ستاسو ښکلې خبرې مونږ واورېدې. البته ماته خدای پاک دغه کرم او د لطف په مخ دې پکړه ده چې تاسو سر مې یو ځل خپل کړی دی، خدای دې وکړي چې بیا خپل کړم. الله تعالی د جزای خیر درکړي مولوی صاحب. زه صرف دومره وایم چې رسول مبارک حدیث ته ستاسو په حضور کې خو مونږ دپاره خبرې کړل نه دي په کار، خو البته ستاسو کو اجازه به وکړو که ستاسو اجازه وي. انجینر صاحب محترم، اول خو بکنه غواړم، ما تاسو سره وعده کړې ول خو زه دا 2 ورځې مریض یم، دا اوس مې په حالت ته خبرې خیر ده به ان شاء الله د سره ملګری سره خبرې بنکې. تاسو بخنه مخنه نه غواړی، تاسو به امر کوي، تا جیبه خبره کوي، دا خبرې به هیڅ کلم نه کوي. ډیره مننه ستاسو په اجازه دغه حدیث به ویم. تاسو خیر د بیا پغه کې کشر حبي وکي وي، کن عالما او متعلما
او خادما او بروايات كده سيمنا دي زي ما بخيال شي ولا تكون رابعا فتهلك او كما قال صلى الله عليه وسلم نو زما د ټول ورونه او د ټول امتنا د امت مسلمانه د غختنه ده چې در رسول مبارک په د حدیث عمل وکي دغه زمونږ په سر کې تاجونه دي دغه زمونږ په سر کې ګلان دي دغه هغه علمان دي چې در رسول مبارک میراث مونږ ته راوړی ده دغه هغه علمان دي چې ابو هريره رضی الله عنه وردا خلکو ته بهار وي چې تاسو دلته څه کوئ الته په جمعات کې د رسول الله میراث ویشيږي خلک چې دنه لاړل سي پیدا نکړل واپس راوته لغه خو د دنیا مفکوره دوی درلوده دی جایداد مفکوره درلوده نو ابو هريره رضی الله عنه ورده ته وی چې تاسو مونږ ته د څه ویل ته خو هیڅ نه وي تاسو هغه حلقې نه ولیدي چې د خلکو به علم پکې کولو خلکو به درس او تدریس پکې کولو وی ولې نه وي خو د رسول الله مبارک هغه علم ده هغه ورسان دغه دي هغه خولي خلک دغه دي چې مونږ د اسلام مبارک میراث راوړی دی دوی توهین د دوی سپکاوی د دوی مونږ ته هیڅ کلم منظور نه ده تاسو زمونږ په سر کې ګولان یې زمونږ استودیو مو خپل کړه او بخنه سره د زړه نه می غوښتل چې څو خبري ورسره وکم ډیر بخنه سره خوستې سی حرمتي الله دې مونږ لپاره اوس د خموقه د غنیمت دی کنه کتون کوم دی دی چې د شیخ صاحب د خلینه یو څه خبرې وبسو داسې خبره چې هغه د مونږ په ګټه تمومېږي د ملت په ګټه دی د مسلمانانو په ګټه دی شیخ صاحب نور رخصت درکو صرف دلته ملګری وا پښتنه کې مو ته بار بار لګي هغه دا د شیخ صاحب د هیواد کې سریالونه یا هغه شیون چې هغه د تلویزیونونو نشریږي د مونږ توسې د ملت د گمراهۍ سبب جوړ شوی دی دې پاره شیخ صاحب که چېرته لږ څه یل غوړی چې دغه هغه سریالونه چې هغه فحاشي خپروي شیخ صاحب داسې سریالونه هم خپریږي چې په هغې کې بیادبي ډېره معاف یو خوریې په خپله ترور میان د عاشق ده په بیادبي ډېره معاف وي توسې د مخه ډېره حیا وي د دې لیدونکو د مخې د حیا وي داسې نوره شیخ صاحب دې په مثل نوره داسې حیواني شیان خپریږي بیخي انساني نه وي نو شیخ صاحب په دې اړه که چېرته لیدونکو ته لږ څه ووایې قاری صاحب محترمه همدغه یو ګیله ده د افغانستان کې تقریبا د 40 کال کېږي چې څومره نظامونه تیر شوي دا مسله تنه د افغانستان نه ده نور اسلامي دنیا کې کم شیان چې په تلویزیونونو باندې خبريږي خیر ده هغه مسلمانان چې دوی مسلمانان دي دوی دی وګوري چې دې کې د اسلام طرفداري شیان ډیر دي کده د کفر او د اسلام د بدنامولو شیان ډیر دي فحشاو ته ډیر کار کول کیږي او که رواو ته ډیر کار کول کیږي یعنی داسې به وایو اوس به یو د افغانستان په سطح یو رادیو راواخلو یو ولایت کې به یو رادیو راواخلو هلته اسلامي خپرونې پکې څومره دي او هغه ناروا خپرونې پکې څومره دي خیر ده هغه مسلمانان چې د دما خبرې اوري په دومره خو پوهیږي کنه مونږ دین دا ایمان مو پی راوړی چې ته ورته عقیده نه لري دما خبر خو د نور مسلمانانو ته خو دې خپل فکر مکوه کنه هغه خبر ته د ځان سره یاد وساته چې دغه رادیوګانې یا دغه ټلویزیونونه څومره اسلامي خپرونې لري اول خو لري نه که لري یو ساعت اسلامي خپرونې لري یو ساعت اسلامي خپرونو نه بغیر دروي ساعتونه د فحشا او د نارواو دپاره مغه کوي نو اگر هغه څوک چې د دوی ملګرتیا کوي خیر دا اوس چې تر ازي د ما پسې خبرې کوي بل عالم پسې پټګي پسې ګيري پسې خیر دا وروره ته یو مسلمانی راپورته سي د ټلویزیون مقابله وکړه داسې یو سیستم برابر کړه چې هغه حق وي غرزوال لري کا مقابله ورسره وکولي ختم د ملت لس کاله 50 کاله بعد خو دغه ملت بیا داسې حالت ته رسیږي چې الت مسلمان نه الحمدلله مونږ افغانان اوس هغه څوک چې دا افتخارن الحمدلله وي چې افغانستان غوډي مسلمانان په اسلامي دنیا کې دومره غیور او دومره قهرمان ملت بل نسته ده الله من ورشا کشمیری سیب لیکلی وي دنیا کې درې قومونه دي چې الله ورته ډیر لوی متعصب نه يم چې دما خبره څوک په تعصب تحمیل نکي کدي ما تحقیقونه ورته به خلک اوریدلی کشمیری رحمه الله هندي او عالم تر سوی د هندستان دغه دنیا کې درې ډیر لوی غیور قومونه دي افغان عرب اکراد کوردستان وزکم کافرانو دا ډیر ټوټه ټوټه کړل عربي په 22 مملکتونو باندې تقسیم کړل تقریبا کوردانی په څلور تقسیم کړل ترکیه او سوریه او عراق او ایران سره افغانانی په دوه ټوټو باندې کړل ځکه چې دا یو سی نو بیا هغه قهرمانان دي چې دي چام زور نه پی باندې رسیدي نو د
دین اهانت نه ده پکار باید دغه څوک چې علما او کسی بده وای راځي وطن کې اصلاحات راولي هغه سریالونه تلویزیونونه دغه ناروا لري. شیخ صاحب محترم په لوی او متعال خدای دې سپرم شیخ صاحب شیخ صاحب محترم یوا پختنه په دې تلو کې درنه کوم شیخ صاحب محترم چې دغه دیموکراسي ارمغان یو شای مونږ ته راوړه چې هغه څوک چې ډمان دي سندرې وایي بازینګر مونږ په عامه اصطلاح ورته وایو دغه تلویزیونو ډیرو چاته القاب ورکړه هنرمند ورته وایي یا نور اصطلاحګانې ماته نه راځي خو عالم الدین مدرسه دا ټول پنجاپای سو دته توهین شروع سو الحمدلله اگر که مخه ته ورسه حد نیول سوی ده نو په دغه باندې لاند وضاحت ورکړه بیا درته اجازه درکو دا هنرمند یو بازینګار ته یو ډمې ته همدغه سریالونه همدغه تلویزیونونو همدغه دیموکراسۍ دا په موږ وتپل او موږ ګورو چې هغوی ته احترام قیل د عالم ته توهین کوي ځینې خلک البته حماسي صاحب که هغه د روی به حدیث دلته پکې بیان کوي تاسو ډېر خوند به وکړي موږ ته به خوند راکړي د چا الرويبضه الرويبضه يتكلم في امر العامه قالوا وما هو الرويبه قال تافه الناس فانو اخو في الحاله رتنه معلومه الله اعلم دي جنرال سي محترم دي خبره باندې چې ویل ديموکراسي ارمغان نو رښتینه نه دا سی وی محترمه کله چې سړی په تاریخ کې فکر وکړي کله چې اشغالونه راسي وطن ته کله چې کفري ځواکونه یو وطن ته راغلي دي نو هلته هغه د ذوالقرنین په قصه کې هم داسې راځي د ذوالقرنین چې رښتیا دغه په باره کې څه ورته د ملک سبا په قرآن کې قصه کې چې راځي چې کله یو بادشاهان یو چیرته ننوځي جابران یو څوک چې چیرته لاړ سي نو هلته هغه ذلیلانو نه هغه جوړیږي او لغې نه یعنی مطلب دا ده چې کله یو استعماري نظام یو چیرته لاړ سي دا د ټولې دنیا په تاریخ کې چې کله یو استعماري نظام چیرته لاړ سي نو هلته هغه خلک چې ذلیل خلک دي هغه راپورته سي مونږ لیدلی دي د ټول دنیا په تاریخ کې مولیدلی ځکه هغه غلامی زرکی هغه څوک چې هغه کلک خلک دی مبارز خلک دی هغه دغه کوینه څورته وایي غلامی کوینه هغه بیچارهګان کته مرتبه ته لاړ سي نو عالم الحمدلله هغه د الله